قال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. برادران اسلام، ہر انسان غوڑی چی متدا دنیا شیا پکبر شیا عزت ملاو شی. ہر سڑی خواہش دادا جزی عزت مانو خیوت لریے دے قرآن کریم شے، دے قرآن پہ تعلیمات شے، و دے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اطاعت شے عزت تا. نبی علیہ السلام مبارک کی تعلیمات میشتر اکڑی دی کیم سبق دے معاشرے ہر فرد تا پیغمبر خدا ورکڑا دا. نو ہر سڑی دے پابندہ چھے دے محمد الرسول اللہ دے تعلیمات موافق زندگی ترکی. حکیم سڑی آچے دے قرآن تعلیمات دے محمد الرسول اللہ تعلیمات خلاف زندگی ترائی دے معاشرے اغا فرد چی دے قرآن و دے محمد الرسول اللہ دے تعلیمات نا پبل طرف رونوی دیغنا رو گردنی کڑی ہوئی. نو ایک سڑی تا اے دنیا زندگی اللہ پاک پو بوندے تنگئی. دا دے قرآن فیصلہ دو من اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا. پہلا عذاب اللہ پاک بدغ انسان بنددار ولی چی دے قرآن نا دے محمد رسول اللہ دے تعلیمات نا اعراض کئی چی کیما طور طریقہ کیما رہن سہن طریقے دے معاشرے دے استوبر طریقے محمد رسول اللہ قرآن مشتسل شلی دی وہ دیگنا ہٹ کر موت زندگی ترائی. اول خبر ویداوی چی معیشت وی دے سڑی تانش وہ دی زندگی ہر فرد دی تابع دا چی دے محمد الرسول اللہ تعلیمات موافق زندگی ترکی. نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چی خواہ کا آغا دے ملک پسطہ بندے بادشاہ دے وقت ویلے نہیں اتنا بھی دیکھ پلے رعایے متعلق پشتنا کی. کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتی، او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. پیغمبر خدا مشتویلی دی صلی اللہ علیہ وسلم چه پتو سے چه ہاری اشپین داو دخپل ہاری اشپوننا و دخپل رمی متعلق پشتنا اللہ قیامت پا میدون شکای. زندگی و تیرا شی دا دنیا سے ارز زندگی دو ختم ویشی خود قیامت زندگی آغا ابد العباد زندگی آن نہ ختم ہونے والی زندگی دو. داغا دے دنیا معیشت اے دنیا ترقی اے دنیا عزتینا اے دنیا مول و دولت اے دنیا عہدہ اے دنیا جسم رسدی دات شہدی. وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. امو عزت منی دنیا ختم کی دن کی دو اے دنیا دا سے مزیرت و ختمے بھی اے دنیا دا نقش و نگار دا ختم کی دن کا دا یو آورے زبتی لن کی ہے یو ٹیم اور تلین کا دا خود امو عزت منی دے گے دنیا دے پورا دے آخرت دے پورا دے میدان معاشر دے پورا سکول پچار دی. نو دے وقت بادشاہ دے وقت اخپل رعایے متعلق جواب دے گا رب کائنات تا. اللہ پاک ہوئے پشتنا کئی چھے تو تمہیں بدشاہت تے رو تو تمہیں ملک و ملت تے رو تو تمہیں عہدہ دے روا
دغه نباو کړی دو تو دا سرنګ تیرا کړی دو د خپل رعایا د سمره خیال وکړه دا غرنګي د صوبې په لول دا غرنګي د ضلع په لول دا غرنګي مطلب دا د علاقې په لول مشر نوې د خپل علاقې متعلق پښتنه کوي دا غرنګي د ادارې په لول د ادارې نه مشر نوې الله پښتنه کوي چې سمره د امانت او د دیانت مظاهرات وکړي دا غرنګي د زندگی د کیر یو مشر دغه الله پښتنه کوي چې تو دا کیر چر دیواری مشری میں دیروا پروردگار وو ته چې تو دغه سه اصلاح کړی تو دغه د اصلاح کیم سوچ کړلا نو دې وجنا آیا تو دغه ورنه میون سے اتفاق او اتحاد مظاهرہ کړی دو تو د بچوں نے پمیون سے او د بچی پمیون سے د اتفاق او د اتحاد مظاهرہ کړی دو کنا په بل طرف نو دې وجنا حتی چې علما لیکي چې یو سړی دا چې دغه شیا نشتا یو سړی دا نه پوس سکتا نه لون دې سکتا پوس لون دې پیدا نه نه پلارینا نکینا ور نکینا شتا ونی اولاد شتا نه مثال میراث خورشتا سه کیا نشتا اتنا والله پاک د خپل زون متعلق پښتنه کوي چې وجود میں دیرو 5-6 فٹ قد میں دیرو تو سرنگی دې مو دي تعلیمات مطابق زندگی تیرا تو کاندے تیرا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته دي امانتداري سرا دي دیانتداري سرا او دي محنت سرا دا شي تړل دا او کچره دا شي نه دي مو عزت منه بیا آغا ثمرات دیغه بیا وینا نقصانات یوي الله پاک تبشتو ستا په حدیث مبارکہ باندې عمل کول توفیق نصیب کی وہ زندگی ہر فرد تا دے معاشرے ہر فرد تا دے محمد رسول اللہ پر تعلیمات بند عمل کول توفیق نصیب کی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.